تازه خبر د پاکستان او افغان ځواکونو د جګړې په اړه وروستي او مهم معلومات راغلل. د نښتې له بندېدو سره سره د خرلاچۍ لار نه ده پرانیستل شوې. دا چې په دې اړه وروستي او مهم معلومات څه دي، تازه پاکستاني او افغان چارواکو څه ویلي او کومې څرګندونې کړې، دا لار ولې لا هم بنده ده، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د پاکستان او افغانستان ترمنځ یو مهمه لار تر پرون پنجشنبې پورې په پرله پسې شپږمه ورځ بنده وه، سره له دې چې د دواړو هیوادونو د سرحدي ځواکونو ترمنځ تاوتریخوالی کم شوی دی. د خرلاچۍ لاره چې په اوسنۍ خیبر پختونخوا صوبه کې د کورمې سیمه د افغانستان له ختیځ پکتیا ولایت سره نښلوي، د دواړو سرحدي ځواکونو ترمنځ د نښتې له امله تړل شوې وه. د دې شخړې له کبله څو تنه ووژل شول، یو شمېر ټپیان شول او سلګونه نور د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شول. د کورمې مرستیال کمیشنر ویان د ترکیه انادولو خبري اژانس ته وویل چې د لارې د بندېدو په دلیل نه پوهیږي، خو تاییدوي چې دا لار بنده ده. د ځایي سوداګرو د ټولنې مشر حاجي روب انادولو ته وویل چې د پولې دواړو غاړو ته سلګونه لارۍ چې ډېر مالونه پکې بار دي ولاړ دي او د لارې د خلاصېدو انتظار باسي. د روب په خبره هر ورځ له سل تر یو نیم سل بار وړونکي لارۍ د خرلاچۍ له لارې پاکستان او افغانستان ته داخلیږي. هغه زیاته کړه، موږ له یوې خوا د مال د درېدو له کبله تاوان کوو او له بلې خوا مو ځینې توکي په خوسا کېدو دي او له دې کبله مو تاوانونه میلیونو روپیو ته رسېدلي دي. د خیبر پښتونخوا د سوداګرۍ او صنایعو د خونې عمومي منشي مقتصد احسن ورته نظر لري او وایي چې د پولو تړل په دواړو هیوادونو کې د سوداګرۍ او سوداګرو لپاره لوی تاوان اړوي. احسن انادولو ته وویل د لارې د بندېدو له کبله سوداګریز فعالیتونه اغېزمن شوي او دا ډیری وختونه د دواړو خواوو سوداګرو ته ډیر زیان رسوي. د پاکستان او افغانستان د سوداګرۍ د ګډې خونې په وینا په 2010 کال کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري 2.5 میلیارد ډالرو ته رسېدلې وه، خو په 2020، 2022 او 2023 کې 1.6 میلیارد ډالرو ته راټیټه شوه او اوس به یوازې 1.3 میلیارد ډالرو ته ورسېږي. د ګاونډیو هیوادونو ترمنځ سوداګري د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیټي سوداګرۍ د تړون له مخې ترسره کیږي چې په 2010 کال کې لاسلیک شوی و. پاکستان او افغانستان د رسمي تګ راتګ او سوداګرۍ 13 لارې لري چې تر ټولو بوختې یې تورخم او چمن دي.